السلام علیکم قدرمنو ملګرو، د اویس پشان ګل چې ورجیدو یعنی چا ظالمانو ووجلو، نو اوس ډیر خلک لګیا دي او د هغه باره کې ویډیوګانې جوړوي. ډیر خلک پکې دا هم وایي چې ګل پانړې د اویس باره کې غمرازي شریکه کړې ده، او ګل پانړې په دې باره کې بیان ورکړی دی او جړلې دي. نو موږ د ګل پانړې او یا دغسې د نورو سندرغاړو باره کې ډیر سرچکو او نږدې کسانو سره مرابطې هم وکړې، خو د هغوی په باره کې چې موږ کوم بیانات راټول کړي دي نو هغه تاسو سره دلته شریکوم. په یوټیوب باندې سداسې بې ضمیره خلک چې ضمیر یې مړ دی او صرف د یو څو روپو ګټلو لپاره دروغ او رښتیا یو ځای کوي او ویډیو جوړوي، خو دوی خبر نه دي چې د دې ویډیو به دوی ته څومره نقصان ورسیږي. دویمه خبره دا چې ظالمانو د اویس په شان د ګل ماشوم باره کې تاسو داسې دروغ خبرونه جوړوئ، تاسو لږ سوچ وکړئ. الله مکه که داسې حال ستاسو په کور راشي او بیا تاسو پسې خلک داسې ډرامې شروع کړي لکه تاسو چې خلکو پسې کوئ، نو بیا به ستاسو په زړه ستیریږي، ځکه چې داسې هیڅ قسم بیانات ګل پانړې او یا بل چا نه دي ورکړي. د اویس پلار بله ورځ هم یو انټرویو کې ویلي وو چې مور لی د نشې د ویانې ورکوو او په هغې وخت تیروي، هغه دومره په بد حالت کې ده. خو تاسو لګیا د ویوز دپاره کله ورپسې شاهد پریدي او ځای کړئ، کله ورپسې ګل پانړې او ځای کړئ، او کله نازې اقبال او کله بله. کم از کم پښتانه داسې کار نه کوي چې د یو چا په مړو پیسې وګټي، او چې څوک داسې کوي نو واقعا چې د هغه انسان ضمیر به مړ وي. که تاسو په یوټیوب پیسې ګټل غواړئ، نو د پیسو ګټلو لپاره نورې لارې هم شته، تاسو هغه لارې ولټوئ او په هغه طریقو د یوټیوب نه پیسې وګټئ. خو د یو چا په بیګنا وژنه ډنډوره مه جوړوئ، ځکه چې الله پاک به د دې هر څه تپوس کوي. تاسو ته مویل غوښتل چې ګل پانړې او نه کومې بلې سندرغاړې د اویس باره کې هیڅ بیان نه دی ورکړی، دغه ټول دروغ دي چې تاسو په یوټیوب باندې ګورئ او خلکو د ځان را جوړ کړي او د خپل ویوز ریټینګ پی اوچتوي. ممکن هغه کسان به زما دا ویډیو هم ګوري، څوک چې داسې کارونه کوي. نو هغوی ته زما دا پیغام دی چې که پیسې ګټئ نو شارټ کټ لاره مه استعمالوئ. شارټ کټ لارو کې اکثر ډیر لوی تاوان وي، خو په طریقه باندې کار وکړئ، خو د خلکو مړو پسې خنداګاری مه کوئ، ځکه چې هیڅ یو سندرغاړی د اویس باره کې هیڅ معلومات او خبرې نه دي کړي. ډیره مننه کوم چې دا ویډیو مرا سره تر اخره وکتله. امید لرم چې زما په مقصد باندې به تاسو پوه شوي. دا ویډیو در سره لایک کړئ، خان کلیک چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو ته په وخت رسی. تربیات د لوی الله پامان.